د غونډې په پیل کې د سوداګرۍ او صنایعو خونې استازي صاحب ګل الهام په خپلو خبرو کې په دې خوښي وښوده چې په صنعتي پارک کې له کالونو وروسته کارونه په عملي ډول پیل کیږي. ډاډ ورکړ چې دوی به په خپل ولایت کې سرمایه گذاري کوي. نوموړي د افغانستان اسلامي امارت له مشرانو مننه وکړه چې له کالونو ځنډېدلې پروژې کارونه یې پیل کړل. د امنیت او نورو برخو کې د خپلو تجارانو او صنعتکارانو سره همکاري کړي. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت معین حاجي محمد بشیر وویل چې د صنعتي پارک پروژې کارونه چې د کالونو راهیسې د یو لړ اجتماعي ستونزو او د ځمکو توزیع په برخه کې د فساد له امله کارونه ځنډېدلي وو، نن یې کارونه عملاً پیل شول. ښاغلي بشیر له هیواد څخه د باندې په ټولو سرمایه ګزارانو غږ وکړ چې رادې شي او په خپل هیواد کې د سرمایه ګزاري وکړي. افغانستان اسلامي امارت به ټول سهولتونه ورته برابر کړي. د خوست والي مولوي محمد نبی عمري وویل چې د خوشبختۍ ځای دی چې زموږ د صنعتکارانو او تجارانو یوه لویه هیله پوره کیږي چې غوښتل یې په خپل ولایت کې سرمایه گذاري وکړي او د هیواد په اقتصادي پیاوړتیا کې برخه واخلي. ښاغلي عمري زیاته کړه چې د اسلامي امارت په راتګ سره هغه یو لړ خنډونه چې د صنعتي پارک د کارونو د مخنیوي سبب شوي وو هغوی ته رسیدګي شوي او دا د کارونه یې پیل شول. د ولایت والي زیاته کړه چې هیڅوک حق نه لري دولتي او عامه ملکیتونه غصب کړي. هر چا چې غصب کړي هغوی سره به جدي قانوني چلند کیږي او ځمکې به بیرته دولت ته سپارل کیږي. هغه تجار هغه ملګري چې دلته راغلي هر کله دې راشي الله تعالی دې دوی په مال او په عمرونو کې برکت واچوي. الله تعالی دې داسې پارکونه په دوی باندې جوړ کړي. دوی خو 15,000 لزره یادوي چې په میلیونونو خلک په هغې کې مشغول شي، په لکونو خلکو ته کار پیدا شي. د دې خلکو به هم مال حلال وي او هم به الله تعالی اجر ورکوي، ځکه د ولس او د فقیرانو مسکینانو لپاره به وکار یوه زمینه د خدمت د شغل پیدا شي. او زموږ په ولایتي اداره باندې چې کوم خدمت د دوی کیږي او کومه همکاري د دوی کیږي موږ هغې ته آماده یو چې هغه به انشاءالله د دوی سره کوو. نوموړي زیاته کړه چې د صنعتي پارک اړوند ستونزې حل شوي، د برق او یو شمېر نورې داخلي ستونزې به هم زر تر زره حل شي. عمري ډاډ ورکړ چې خوست ولایتي اداره د تجارانو سر او مال ساتنې ته ژمن دي او ټول تجاران او صنعتکاران کولی شي بې له ویرې په خپل هیواد کې سرمایه ګذاري وکړي او موږ به ټوله زمینه سازي وکړو. امني قماندان مولوي محبوب شاه قانت ټولو تجارانو او سرمایه ګذارانو ته د سر او مال ساتنې د امنیت په برخه کې هر راز همکاري ډاډ ورکړ. موږ تاسو ته پوره ډاډ او اطمینان درکوو چې تاسو په ډېره زړورتیا په ډېر جرأت سره خپلې سرمایې او خپلې پانګې وروړئ د خوست ولایت په دې صنعتي پارک کې استعمال کړئ. انشاءالله موږ د خوست ولایت ټوله اداره دا د تاسو په خدمت کې یو، په ډېره مینه په ډېر اخلاص به تاسو خدمت کوو انشاءالله. ملي تجارانو انجینر شاه محمد شهاب او حاجي ظریف ګل په خپلو خبرو کې د افغانستان اسلامي امارت له مشرانو مننه وکړه چې په ډېر کم وخت کې د سرمایه ګزارانو او تجارانو ستونزو ته رسیدګي کړې. انجینر شهاب زیاتوله چې خوستي تجار به په دا صنعتي پارک کې زیاته سرمایه ګزاري وکړي او خلکو ته پکې د کار زمینه برابره شي. الحمدلله د خوست خلک په هر بخش کې د صنعت تجربه لري، ځکه چې دوی زیاتره په عربي ملکونو کې دي، په کویت کې، سعودي کې، دوبۍ کې او ډېر کارونه لري. او دا باید دوی لپاره یو ښه ځای وي چې دغه پارک صنعتي چې نن افتتاح کېږي دویم ځلي دپاره او د دې احاطه به راتاویږي او د خلکو ته به هر صنعتکار ته به انشاءالله دلته ځمکه ورکول کېږي. د غراس خوستیو سوداګرو د یاد پارک په پرانیسته خوښي څرګندوله او د اسلامي امارت له چارواکو یې غوښتنه کوله چې پاتې کارونه یې هم ژر بشپړ کړي. پارک صنعتي په افتتاح سره به د موږ فابریکهدارانو د کار د فعالیت څخه زیاته شي، هغه به فعالیت پراخ وي، ځکه مخکې موږ په رهایشي کورونو کې فعالیت کوو نو موږ د فعالیت څخه محدوده وه، موږ غټو فابریکو ته فعالیت نشو کوی
او د پارک صنعتي په فعالېدو سره به دلته تقریبا 7000 نفرو کارګرو ته کار په زمینه مساعده شي. او په دغه پارک کې د سوډۍ کارخانې دي، د مشروباتو دي، د دوایۍ دي، د رختو دي، د ډېر شي تقریبا 204 شرکتونه دي، 204 کم ته کارخانې په دغه کې فعالیت کوي. نو مخکې د دې لپاره موږ پیسې هم جمع کړي دي، 80 شرکتونه دي، 500 پیسې ته ویل دي تقریبا 45 میلیونه پاتې دي، تر اوسه پورې مصرف شوي نه دي. او تیر دولت خنډونه یې لرل، ستونزې لرلې، اوس خو امارت اسلامي دی. د دې نه موږ غوښتنه کوو چې جدي اقدام وکړي چې د خلک 14 کاله وځورېدل، نور د تجاران ونه ځورېږي او دلته یې کور روان شي. د یادونې وړ ده چې صنعتي پارک په 400 جریبه ځمکه کې جوړیږي او خوست کې به 204 صنعتي شرکتونو باندې توزیع شي.